دا اختر په ورځو کې یو شمېر ادارې شته چې هېوادوالو ته د خدمتونو پر وړاندې کولو بوختې دي، چې یوه یې د پیښو پر وړاندې د مبارزې او اوروژنې ریاست او د عامې روغتیا وزارت روغتیایي کارکوونکي دي. د پیښو او اوروژنې ریاست عملیاتي مرستیال وایي چې د دې ریاست کارکوونکي د اختر ورځو رخصتۍ سربیره بیا هم دندې ته پر وخت حاضر دي. الحمدلله زموږ ملګري په ټولو یوازې دلته نه په ټولو ولایتو په ټولو بنادرو کې احضارات نمبر یک لري او دغه ملت د هغه ته د حفاظت لپاره ولاړ دي. د دغه دفتر کارکوونکي ټولو هیوادوالو ته د نیکمرغه کوچني اخته د مبارکۍ تر څنګ دوی د ولس خدمت تر هرې خوښۍ لوړ ګڼي. ما انشاءالله 24 ساعت تیار هستیم د وظیفه خود، هر مشکل هر چی چهار معامله است انشاءالله. ما ای افتخار را داریم که در خدمت هموطنان خود قرار گرفتیم و آماده خدمت هستیم که اگر خدای نخواسته حوادث طبیعی یا غیر طبیعی در سراسر کشور به وقوع پیونده، ما بتوانیم که مال و جان مردم از طعمه حریق و یا حوادث طبیعی نجات بدیم. زمانی که قطعه عملیاتی که میبرایم، ما به یک رده امبولانس و یا دو تا میبریم در محل وظیفه، کسی که خدای نخواسته زخمی میشه یا فوت میکنه او را انتقال میدیم به شفاخانه نزدیکترین شفاخانه و کسایی که زخمی سطحی باشند کمک های اولیه استفاده میکنیم. دغه دفتر مسئولین د پلازمینې له اوسیدونکو په ځانګړي توګه له موټر چلوونکو غوښتنه کوي چې د هر ډول طبیعي پیښو او اورلګیدلو په صورت کې له دوی سره همکاري وکړي. همشهریانو نه تقاضا کوو کله چې د اطفایې موټر یعنی راسته د جاده ځان ته اختیار کړي او موږ محل د ور خواته زر رسیږو. په همدې حال کې بله هغه اداره چې د اختر په ورځو کې د خلکو په خدمت کې د دوامې روغتیا وزارت روغتیایي کارکوونکي دي. بر یک ډاکټر از روز عید روز برات روز رخصتي کې هر څه کې زیاتره مهمتره ساعت مریض و ساعت سلامتی هموطنان و خیلی بازش است. امروز روز اولی است. تمام پرسونل شفاخانه وزیر محمد اکبر خان بخش واحد مراقبت های جدی همه مردم ماده همه استاف دیگه تشریف آورده. ډیری ناروغان چې په دې روغتون کې بستر دي د اختر په ورځو کې د ډاکټرانو لخوا د وړاندې شوي او روغتیایي خدماتو ستاینه کوي. ما یې پرسونل چې شفاخانه خوش هستیم، واقعا زحمت میکشه، هر مریضی که میاید برش خدمت میکنه، همی شب و روز همی نرسا دکترها کاش در خدمت مریضا هسته. باز هزارها بار شکر که دکترهای بسیار دیدیم در داخل خاک هستند و تداوی میکنن مریضای ما را. ما به نهایت خوش هستیم و راضی هستیم. په هر وخت او په ځانګړي ډول د اختر په ورځو کې د هاضمې د ناروغیو او د معدې د ستونزو د زیاتوالي لامل د خوړو منظم سیستم نه مراعت کول بلل کیږي. تقاضای ما از مردم ام بی اس ته که در ایام عید روزه رخصتی تفریحات چون واقع ترافیک زیاد است از همزاد باشه کوشش کنه که احتیاط نظر بگیرن و در ضمن رمضان تیر شده اینا از پرخوری زیاد خوردن غذاهای متنوع و رنگارنگ احتیاط بکنن که تا دچار تسممات و مریضی نشن. خو ډاکټران له موټر چلوونکو غوښتنه کوي چې له ګړندي تګ څخه ډډه وکړي او د ترافیکي قوانینو او لارښوونو مطابق عمل وکړي تر څو ترافیکي پیښې کمې او د ښاریانو ژوند وژغورل شي.